Abu Jahal meeting rao. Au meeting ke da yawelano ko che sok narzwan bapasi. Au da Nabi alaihi salam nume waagish pa badu che de mulki. Au war sare da elanam kalyo che kacha de mulko no agala basalu khan warko. Salu khan der shede. دا سدل کدی زمانہ کی چو سو کوئی سل موٹر ہے باور کو عمر نوجوانو دچے دے نہ نو رے دو نزل کے دا مر جذبہ پیدا شو دا حضور پاک نو نے لال ابو جہل نہ ابو جہل توئی عمر ابن ہشام نو ابو جہل پل نو عمر نو دا پلان نو میں ہشام ناغ توی تا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا دا محمد پا سر کے ناغ پا مرک کی دا سلو خان وی نام استے دے آغا وی یو وی دا خبر ٹک تا تر دی زیمواری ابو جہل وی بلکن زب زیمواری ارچا کا ملکا زب سلو خان ورکا وی دا دے وردو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چکل مسلمان شد آواخی اقبل ذکر کہیں وی چلان تورا ملاس کے واغشتا وی قریشو یا اسخی علال کرے اسخی علال کرو وینی تے بیدی زورورا سیدا نو خلق دسخی نراتول نو زکزم ورطا لگو دریدا نو دسخی دا منز نمی یا وواز وارید مر سخیر دا دن ننتی او آواز روات او آواز کی سو اغی کی دو چیا آل زریع امر النجیح یا آل زریع امر النجیح رجل یسویح رجل یسیح بلسان فسیح يدعو الى شهادة ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله اعلان يوكا اي قريشو دا كاميابي يو خبر دا تاوي ودا غسقين دا من نوادرو دي من سقين اي قريشو دا كاميابي يو خبر دا ركو يو صلي اوازونك او دیر فسیح جبا باندے آواز کئے او یدعو خلق بلی یو کلمی تا اکلمہ سا شیرے دا دی خبر گوئی ورکول چا اللہ یو دی شرکنن او محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خودے پیغمبر دے او دا خودے مقرب بندہ دے یروی دا خبر چی میں اوری دا نو لک پالک شکیشم چه خدای دا سخی دا من نا چه آواز را دی دا آواز خوما دا ٹک آواز کاری خوی پدی میں دو پروانا ساتلا حل تدسلو خان وی نام ملکی پروت دی پا کار داوی چی دا آواز تر زمان شوی بی دا کار آواز کی دا دی چی خبر دا کامیابی دا آواز کی دا دی چی او سلی دی پا فسیح جب آواز کئی آواز کی دا دی چی دا سلی خلق دی کلمه شادت تا بلی پا کار وچه منی شوی بخون منی نشون نی بلارا نی او سلی را لما خدراغ نعیم ابن عبداللہ دی پت مسلمانو کلا پا جب غد کار ایمان نو قبول کر نعیم ابن عبداللہ نو زمان رنگ تاو توری تاو جوش تا چو قتل پویشو او مارا چرتا دے ماوی زم نن نپریدم دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نن نپریدم زمان پا نوی دین خوری زمان دین پسی بدر دوائی او زمان خدایانو تب کنزل کئی سپکی وی نن نپریدم او نن تی سر پری کم پریدم اینا وچی دا خبر میں اکڑا وی نعیم ابن عبداللہ را تاوی چی عمر دا بنو حاشم و بنو زہرہ و نبا دے سو خلاص آئی دا
داغه د پلار او د نیکه د طرف نه بنو هاشم قوم ده. الوی قوم مضبوط داغوی بچه چه تا ملکی اگوی دی چه تا پریدی او ماما خیل دا مور قومی بنو زهره دی بی بی آمینه دا بنو زهره سر تعلق لری نو دا بنو هاشم که دا پلار قومی دی او بنو زهره که دا مور ماما خیل قومی دی دینا با دی سو خلاصی بکوالا کار نشکولی وی چه دا نعیم ابن عبدالله دا خبرمی ووری دا نو ده پویشم که ده سالی مسلمان ده نمای تم جور صحابی شوه او گواخ میوه تاو که صحابی بدوی بیدینه تامه که چا با ده پر پلار نکردین پری خود ناغته به صحابی وی تم جور صحابی شوه اغا پیغور ناکه وی مالا ما پری ده ورشه ده خور و ده اوکی غم ده کوا نو پختون سالی که پا پیغور سنگ مری که نه ده قرنگی عربم پا پیغور مری که زد اخبال اوخی او د اخبال خور غم دیو که اغیب ایمان رو ری دی مسلمانان شوی وی چه دا خبره می واری دن و لکه می وار بل شو او ایما تا وی که دا کمی دیوی دا رانا دا وجلو دا پارا تا من دیوی وجنی رانا استا دا خور کور تا رسیدلی استا دا اوخی کور تا رسیدلی دا دا غی غم که وقت وی که دامی وره دن دا پیغمبر علیه السلام طرف تیر آدمی بدن شوا چه خدا ما اوخی مسلمان شویدی صحابی شویدی من گروه که دا بیتین دا دقا پی بند که دا ایکو پی بند ایکو دقا چی تنبول که خدا ما خور مسلمان شوا او دا ما اوخی مسلمان شویدی نی خور کر لالا او دیر پا جوش لالا چه خور کر لالا نو چه دروازه لو رسی ده مغی دروازه بنده کرده ده دروازه خواکی او دریدم نو ده دن نمی قرآن شریف آواز بورید او نورم جوش کشو استاز والا راغلی ده غیوه تا قرآن شریف خواهی بس وی ماوی چه نن بده ما ده دوی راغلی نو ده توری پاقا سطه ده دروازه سی پزور زور وانا او وازه او که دروازه کلاو که اگه پویشو چه ده خو عمر را ده او دیخو پا جذباتو که ده بل جنجال جو نکی نو که مستاس چه والا ناغلی و داغنمو خباب رضی اللہ عنہ خباب ابن عرد او ده خور نمی فاطمه و فاطمه او ده اوخی نمی سعید ابن زید سعید ابن زید دم پا عشرو مبشرو که داخل نی کم لس کسان که رسول الله مبارک داغی لس بیان کرده ده که دا بجنت تزی نیو پا که سعید ابن زید ابن عمر ابن نوفیر رضی اللہ عنہ هم ده اوستاس تیوی تی تپرا دیگی تی چه تغانی تش او زی او خیمو دی خور دا مونگ بس چلوال کو دا جگڑا دا کار سرا پیخ دا خود تغانی تش پتا گزارو نکی نو حضرت خباب ابن عرت رضی اللہ عنہ اغه دا کټلان دې پټ او چې دا وته او خې سنگ دروازه کو نه وکړه نو د په او خې شورو وکړه او په پرځاونو شو او خپوالو ټکولو وزار خو په دې تورې نه کوي خو دا تورې په هغه سټه وي په هغه موټي جګړه شورو شو ته صحابي شوې دا د پلار نیکه دین پرې خاص تاسو پیغمبر مر پسې روانیم ته په کیسه شي چی دوالو یو بل سر مشتو گریوان شو نو عمر خو جذبات کمو تیزمو غصم دے طاقت منم دے دا خور ایرال فاطمہ دا خپل خاون او دا روپ بمینس کے خلاصے کئے جدا والے کئے نو خلاصے چی شورو کن نو عمر لا سچت که خور تام غصہ دے او چی چلخ شو دا خور پیو سا پیڑا والا او دا سے مضبوط غزارے والا ورکا چی دا خور دا مخ نیوی نیروانے شوئے یو شلاسان او دومره تیز داره غوی نوکلی چه اغا دا عمر پده مخرات ویشوی بچه دا وینه تیو دو وینو تا موکتل او دیت موکتل چه دا خود پخور بنده بیم بنده خبه کهی پرو دا زما سوکلد اللہ که رو رو نرمی رازی او وینه پی پریواته نو خورم جذبات رو که دا خورم دا عمر خور دا بس خور و تا وی دا عمره لاست اخلاص او تور دې تیر چې څه دې خوخی کوا زما دا خاوند مسلمان دی زه مسلمان یم او چې کم خطاب تزوی دا خطاب زم لوري ما
تم د خطاب زوی غیرتی کنه زم د خطاب لور نم غیرتیم ز خبر تا نه پټوم زم مسلمان زم د قاوند مسلمان او تر د لاس کې زم تکل چې څه دخو خای کا ملم کذا کده د خور دې سترګو ته قتل چې اوخ کې روان دي او مخ ته قتل چې وینې ته روان دي او خپل ځان ته قتل چې د خور وینې د عمر په سرمن پرتی دي نو لکه رحم راغې جذبات رو رو ساله شو نو فورا توره کې خوندا او خور ته وی خراوله تاسو سوي ماته وای تاسو چې کوم کاغذ پانه د سړی نو مهرباني وکا امال راولا ما تو خایا اخور و تصوی اخوم جذباتو که اغیم سترگی سری دی او سترگو نا اوخ کم روانی دی او توی این نکرچ سون تو پلی تی او داما سر چکم شیری انہو لا یمسوهو الا المتوخرون دیتا پاک سڑی با گوتی اوڑی دیل پلی تی انسان گوتی نشی اوڑی ستاغون دی سڑی دل غوتو تا نہ پرے دو ان نہ کرے سو تد نجاست خاون دے وانه لا يمسه الا المطهرون نو تسوي فقم فتوزع زو دسو کر بیا بدل کم او پبل روایت کیا کہ فقط سل علماء بیا بدل کم او کہ دا خبر ہے اوکڑا نو عمر پویشو حضرت خباب پویشو چے معاملہ بدل دا او در رسول الله مبارک بیگا د شپې جلا کار کړي نبی کریم صلی الله علیه و سلم د شپې الله ته جلالي صحابه وی دا الله رسوله د دوه کسونو لري تنګ یو یو د عمر نه عمر ابن الخطاب او یو د ابو جهل نه دا غنم عمر او دا دنم عمر دا غنم عمر د پتیر مدي شریف کې او په مسند د احمد کې یو حدیث دی الفاظ تقریبا یو بل سره لک فرق لري خو داسې الفاظ دي اللهم اعز الاسلام باحد العمرين خدایا دې دوو عمرو کې یو مسلمان کې او اسلام په مضبوط کې دې دوو کې یو مسلمان کې یاد یو عمر کې او یا په عمر ابن هشام کې او اسلام په مضبوط کې تغلیب د عمر مملوان کا نو جبريل علیہ السلام متوحی راوړه چې ابو جهل نه مسلمانې اللہ تا پتہ دا منگ تا پتہ دا نبیہ رسول اللہ مبارک دا دویم لفظ ہوئے اللہم اید الاسلام یا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ خدا اسلام پا عمر مضبوط کے دا حدیث پہ ابن ماجہ کم دے او حاکم یولوی محدث دے دا غیو کتاب دے مستدرک دا حدیث حاکم پا مستدرک کم نقل کرے دے چی خدا اسلام پا عمر مضبوط کے رسول اللہ مبارک نو چی خاتم چی حاکم چه دل خبر ووری دا چه اولم باو دا دم اولم بلو تزلو شو نو حضرت خباب ابن عرط رضی اللہ عنہ پوشو چه مامیل بدل دا نو رویتا عمر تاوی اے عمر خودی دا پارا دا انصاف نکاروالا بینصافی مکاو انصاف نکاروالا بینصافی مکاو تو چه دا کم انسان مرگ پس روانے گواخ کے او تر اور پس اوڑے زما قسم دا اللہ پا ذات چی اگر بیگا ستا دا پارا دا خودے پا دربار کی جڑ دی دی تی وجن تالا جاڑی تا دا پارے بیگا دا خودے دربار کی جڑا کلی دا اللہ تیلا سونا پورتا کلی دی او دا دعی دا لگوختے دا چی اللہم اید الاسلام بی عمر خدای دا عمر پا ذریع اسلام مضبط کے خودے تی مسلمان کے ادلہ خودے تا جاڑی ادلہ دعا گانے کی او تی وجنے نن دا کار مولا پلاس کې غشته نن مولیان عالمان چې منځو کې نو دی خپل مقتدیان او تا او دی امت ته دعاګانې کوي او امت ته کنزل کوي امت کنزل کوي مولا پس او نن مولا کې جمعه کې دی نو عوام ته دعاګانې کوي مسلمانانو ته چې خدایا دا جنت ته بوځي نو مولا شي نه شو تاسو نه په درسونو کې د رسول الله مبارک امت ته دعا کوي چه خدای پیغمبر طول امتو بخ پا حجونو که پا عمرو که پا منزه که پا ختمونو که مولیانو زلستلی کستاسو دا پارا خدای تا دعا گانه که چه خدای دا پیغمبر امت تا هدایت نصیب که خدای تا او بخی خدای تا جنت لبوده خدای تا پنی غلاره که خدای دا رسول الله مبارک خواله بوده
او تاسو چې خلق ودی کنه نو چې پاکوي نو په موله پاکوي کنزلو مولا کنزلو مولا د انصاف نه دی د انصاف نه دی د یو قوم او د یو ملت خلق خپل مذهبي بشر پسې کنزل نه کوي بسره کوي ورشي يهوديانو ګوره چې کوم مذهبي مشر دی د يهودو ربي وته ربي هغه وته ربي وي دومره قدر عزت کوي چې د حد نه عیسایانو ګوره د عیسایانو بادشاہ د خپل مذهبي مشر دونه قدر کوي چې په سره کوي ان دوانو ګوره د خپل مذهبي مشر دومره قدر کوي چې دومره بل څوک نه کوي سیکانو ګوره د خپل مذهبي مشر قدر عزت کوي فارسیانو ګوره د خپل مذهبي مشر دونه عزت کوي چې داغي مخ کې ودریږي نه به د مسلمان مسلمان ته خپل مذهبي مشر لګیا دی قران خی دین و تخی اسلام و تخی منز و تخی روجه و تخی عقیده و تخی ده حضور پاک اخلاق و تخی دی بگی نکتی رو بس ورشه تاسو دی سایانو مشرانو گو پا کم حال روان دی شرابو نسکی و تا پتر شراب داغی مذب کم حرام دی دا خیندیر وخی خوری و تا پتر چه دا حرام دی و بیم کئی و دون نکی و زناکاره کئی دوی دم خپتر چدا دینا کاران دی و دونه نکیو دینا کاره که سره دنی دمر غلطو ده گناهونو چی دی قوم ته پتا دا بیم دمر قدر کری که دمر قدر بسوک ده پلارو نکی استاس و ملاسف معمولی چی خپا کگا کی دی کنا نو پاکی شل نکتی رو بس ملا دا چل کئیو دا چل کئیو دا کئی کئی بنا دی معاشرین تم پیدا غم پیدا دی دغ شملی دی دغ پیدی تم ته پیدا ته دستا مثال د شملو دی دا مثال د کوچو دی نو پېچ سنگې نو کوچ پته غسیو دی پېچ سنگې نو شملې پته غسیو دی او معاشره دا سره دی چې د دې معاشره نه حضرت عمر نه پیدا کی د دې معاشره نه حضرت ابوبکر صدیق نه پیدا کی د دې معاشره نه حضرت علی مرتضی نه پیدا کی د دې معاشره نه حضرت ابو هريره او حضرت بلال نه پیدا کی د دې معاشره نه ممدغه پیدا کی چې څنګه تاسو یې مولا تاسو د اسمان نه نشي کو دی مولا ممستاده دیو سړی زوی بای او د یو خدای بچی بای او ستا یو تربور بای او چې تکم خوراک خوري غم خوري تکم جامه چای غا چای په کم از مکه تګر دی غا کوي نو مولا د ل پرشته نشی راتلی انصاف دانه دی په دی الله خپه کیږي فل عیبونه من پریخی دی او د بل عیبونه لټاو د مولا عیبونه لټاو نو او توی حضرت خبام وی عمر د انصاف نه کاروانا ته چې کم شخص پسې زی او د وجلو تابع کې اور پسې ګرځي زما قسم د الله په ذات چې بیګه تعالی جره دي او دا دعا کړې ده اللهم اید الاسلام بیا عمر ابن الخطاب خدایا اسلام په عمر مضبوط کې او کې دې وریدل بس نورم نرم شو لکه د مومو غنده او لال یو روایت کې راځي چې او دسه وکاو او بلکې راځي چې غسل وکاو ویلم بند او راغې وی خو خدا پانه را کې کنه تاسو دې پانه کې سوي اتفاق دا چې پاره کې واجب لفظو هغه کې دا لفظو اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدني واقم الصلاه لذكري اننی انا الله ظالم وګور ظالم لا اله الا او سوي لا اله الا انا زبل بل خدای نشتا مگر دیم فعبدنی زما عبادتو کا واقم الصلاة لی ذکری ما دا پارا منزو کا ما پکی یاد کا چه دیو او رید نورم پی اور بل شو وی دیم ابو دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا وقت حضور پاک پا دار ارقام کیو دا دیتی ارقام ابن ابی ارقام رضی اللہ عنہ کورو او پاگی کی پٹو او دا اطلاق تا رسیدلی و چه عمر تو را غشت رستا مرک پس را غلی دی ناغی دروازه را دنه نکنده کردی و دی که عمر ورا دی دروازه اوٹا کولا دنه ناواز ور که سو که بی عمر ایما بس پا صحابه و حیبت جوڑ شو ولی زکر دی وقت صحابه تا لده جهاد حکم ندیشه نہ دفاعی جہاد شتا و نہ اقدامی شتا نہ داشتا چھے کافر مڑکا نہ داشتا چھے کافر دربان دے گزار کی نو پل دفاع کا دوڑا نشتا نہ مسلمان لاس لا دے وقت تڑ لے نو صحابو سر فکر شو صحب عمر دے یہ روایت کہ حمزہ صحب را دے او قبل کے راضی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپلہ اور مخ کے شو او ہی پرے گے دا
دروازه ورته کولاو کې کدی په خن نیت راغلی مرحبا او هر کلی به وته وي او کدی په غلط نیت راغلی چوم د د په توره دې اثر پرې کاو او چې دروازه وته سنگ کولاو کړه نو یو طرف ته یو سکت سوالار دی بل طرف ته بل ولار دی او نبی رسول سلام ورمخ کې شو حضرت عمر وی دی گریوان نه داسې ونی وم او ځان ته لګراخ کما او ما ته وی عمر هغه وخت لا نه دراغلی چې ته کلمه وې تا باندې هغه ټیم نه دراغلی چې ته مسلمان شوې ستا غوندې او خيار سره د اسلام نه لري پات کېدل حضرت عمر وی قسم په خدای چې د رسول الله مبارک لاس مې گریوان لراغې د سر د وختونه نوکه پورې نه خولې وبې او ماوی دا اللہ رسولم پا دغا نیت را غلی ما ام دغا نیت لرا غلی ما کلمه شادتی ہوئی او پاغ دار ارقم کی رب العالمین حضرت عمر فاروق مسلمان جو او صحابو دا دیر خوشحالینا چغو والا اللہ اکبر دا دیر خوشحالینا او فورا حضرت جبریل ابن ماجہ کی رضی و پنور کتابونو کی بشتا دا اسمان نرا کس شو او چراغ جبریل رسول الله مبارک دسوئی ویدا اللہ رسولا استبشرا اهل السماء بی اسلام عمرنا خوشتاسو خسین خوشحالا ہے او دا عمر پا مسلمان یو بل مبارکی ورکوئے دقا سے نن پا اسمانونو کے دا اسمان پرشتی یو بل تور ترغالو دیو دا عمر پا اسلام یو بل تا مبارکی ہوئی تو دا اسمان پرشتی پی خوشحالا ہے خوشحالا ہے وقتی خلق یو بلتا مبارک باد وي خوشاله وقت خلق یو بل ته ترغانه وزي او یو بل ته خوشاله اظهار کوي دا عمر خدای پاک مسلمان کو او چې کله دا آیت وورید کنا چې اننی انا الله لا اله الا انا فاعبدنی واقم الصلاه للذکر هغه وخت هم د خوړنی یو ټکی وته ما احسن هذا الكلام واكرمه ما احسن هذا الكلام واكرمه یره دا خبره کړه مزیدار او د عزت نه ډکه خبره او رسول الله مبارک پر ته دعا کوي چې کله دې ایمان وروړي کنه نو پیغمبر مبارک پر ته دعا کوي اللهم اهده یا خدای ته وته هدایت نصیب کړي خدای حضرت عمر فاروق رضی الله عنه مسلمان کړ چې مسلمان شو د دې او دوستو جمیل ابن معمر هغه لاله هغه ته وای ای خاص دوستو چې ته سره مشوره کوم چې لکه زه مسلمان شوم او دا اسلام پټو ساتم او ښکارې کوم خو رسول الله مبارک ورته عمر د اسلام لک پټو ساتم ښکارا کوم خو دې جذباتي پټو لري چې ته شو یې دې جمیل لراغه جمیل ابن معمر نه جمیل ابن معمر ته جمیل ته تاسو مشوره کوم ته خو ما دوست دې کنه بالکل وې زه خو مسلمان شوم تاسو مشوره کوم سو کوم خو چې دا ته وې زه مسلمان شوم نو جمیل منډکړې بارتا او چیغ اکڑا اے خلقا عمر صحابی شو بی دینا شو اے خلقا عمر بی دینا شو او قبل پلا نکدی نی پری خو دو او دا دنیا خلق پی را گون شو او چی را گون شو نو عمرم تورا لاسکے وا آواز ایو کا بلکل دا مسلمانی دا صحابی نیما ما یا واللہ مانا لید او ما محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خدا رسول مانا لید جگڑا جوڑا شو جنگ جوڑ شو عاص ابن وائل دا کافران دا یو قوم مشور دا قوم دا بنو عدی قبیله مشرو اگر آغی چاواتوی عمر باند خلق را طول شوی دی اگر آغی او دی قوم تیو خوا کافرانو مشرو و یه خلقا چی او سلی دا خپل اخوخ دین قبله نو تاسو سپیس تاسو پیسو یو سلی دی دا خپل اخوخ دین خوخ دی او ستاسو دین نه دی خوخ نو ستاسو پیسو او تاسو سوائی چی تاسو با دا بنو عدی قبیله یو سلی تا نقصان دا سوی او مونږ به داسې پریدو دلما امن ورکو عمر الله دې مسلمان دې خو ما امن ورکو که چا دې ته نقصان ورسو د ما د ټول قوم بي عزتي به کړی دې پېښو دې پېښا نو خلک لاړه زمارونو بهادر انسانو ډېر بهادر سلوې ختم مسلمان دې لیکن د خپل بهادرې او د رسول الله او باسر زمینې په وجا میرٹ لسٹ کے کم خور سے نمبر 40 ہو پہ اسلام کے 40 ہوا سلوی ختم دویم نمبر طور سے دویم نمبر پیغمبر علیہ السلام صحابہ کو ٹول دا جنت زیر ور پیشوی دی مبشرین بالجنت دی و دا لسو کسو
پیغمبر علیہ السلام په یو مجلس کې نوم غشته دي او یو لشته ذکر کړی دي هغه کې لومبي نوم د حضرت ابوبکر اخلي ابوبکر فل جننه دی په جنت ته دي او دیم نوم د حضرت عمر اخلي عمر فل جننه عمر بجرت دیم نمبر او خدای او دا ولی دین او ایمان جذبه اړه کړی راځي د دین او د ایمان جذبه یو سویه د تخیم د غزوه بدر کې کوم قیدیان اولی ولی شو په بدر کې او یا کسان او د مدینه منورې ته بوتل د دې متعلق میټینګ شروع شو چې دوی سره سو د قیدیانو سره سو چاوی چې بس پرې مې د مورونو به ګان دی او یا ته مل شو دا بخښه اسې پرې دو چاوی چې پیسې به دی وای یو تجویز بل حضور پاک حضرت عمر تمخ راوالو عمر تستا سره سوچ ته چپ ناشته ودا الله رسول ما خبره سے نہ منلی کیږي نو سبب وے ما نوای کنا تقبل خبره خو کا منل او نہ منل رستو خبره فیصله خو په پدې کو چې کم خو اډی ریږي خبره ما مانو جمهوریت چا دوی اکثریت او ته خو وای ودا ما خدا رے د چې دا ټول وجل پکار وجنه خدا سے نہ وجو چې دا کم صحابي پکې کم کافر رشتہ دار دی اب خپل رشتہ دار وجنه ویسید ستا پکی زوم دی زوم ابو العاص یو دی پکی تر دی عباس نو تبر دا خپل زوم وجنه او تر با وجنه دا علی سیب پکی رور دی عقیل اب خپل رور وجنه دا ابو بکر پکی زوی دی اب زوی وجنه زما پکی ماما دی دا خپل ماما لالو چې مون الله ته خو چې خدایا یو تا پیجن او ستا په مقابله کې نه زوی پیجنم نه ماما پیجنم نه تر پیجنم او نه زوم پیجنم حضور پاک وته اوس کې جو عمر لري سخت فیصله دی وکړه ډېر خطرناک او سخت تجویز دی ورکا چونکه اکثریت دا فیصله وکړه اکثر خلکو چې دا بسبب کو چې پیسې به ته والو فدیا او خوشی به پریدو نو حضور پاک دا اکثر خلق و پره باندې فیصله وا نو قران د عمر پره نازل شو فیصله کو حضور پاک دا اکثریت پره وکړه او چې فیصله وشوا نو قران حکیم کې الله آیت نازل کا ما کان لنبی ان یکون له اسرا حتا یسخن فی الارض دین پس بګوره دا څنګه کې ک جنگ کې د قیدیان اونې ول عمر چې څنګه وای اغه سبب کې وینه به توې او حضور پاک یو حدیث کی راضی تبرانی کی دی چه حضور پاک وی عمر تا وی عمر وی اور را غلیو او دا مدینه نبار ولانو نو اللہ واپس کو یعنی کدا اور نه واپس شوی نو یو تبا بچو یو تا سر بل مرگری با بچو چه چاستا پشاد ریوا او باقی بیٹول سوزو لیو چه سر دون اخوا خشو یو ځل داسې وشو چې یو منافقو منافق هغې ته وي چې پخولي مسلمان یې او دلنه کافر یې د هغه د یو یهودي سره جګړه وه نو دوی لاړل نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته نو یهودي په حقه و دا منافق په ناجایز و نو پیغمبر علیه السلام یهودي له فیصله وکړه چې بار وروتل دا منافق دی يهودي ته وای وي مړه دا پیسې له مینه ده خو هغه ستاسو پیغمبر وکړه وې دا مینه ده خو ها ته چې په عمر پیسې له کو دا منافق دا خیال وکړي عمر به زما ظاهري مسلمانې ته وګوري زه که د خلینو خو مسلمانې نو زما پاره به وکړي يهودي و ډېره خلک یې پاره کې پاره به وکړو لاړ د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دروازه وای دی ولا راوته ا منافق په توې سیب زمو د دې يهودي جګړه د مونږ له پیسې لاوکا
یهودی و توی یومر سب ویدا پیسلوس نبی علیہ السلام اپلا قدون مانده در تال را وستم وی خواه مال را لی ویدا باوکم کنه خواه پیسل بدلو دیده خبر کور تنانا و تو تورا بانده برجیو والا و تورا برجیو والا او بار رو بد او چه بار سنگ رو بد تورا چه تکلو که تس شو منافقی پدا سر و سر تیب خوال بود او سوی وی چه کم انسان در رسول الله مبارک پیسله نمانی او داغی در پاس مال پیسله روڑی داغی با در دقا پیسله بو دیتا فادر وی اغل منافق قوم لال حضور پاک لوی سیب و مرد من سلی وجلی بیضای او مسلمانی وجلی ظاہر که خسلی مسلمان نبی علیہ السلام عمر را وقتوی دادی ولی وجه وی سیب ستا پیسله و نمانی او مال روی و مراسی بده غصه و تکره و زورلی بده و جری ولی وی سیب سر نخوگون که دینا پس بلم رازی و بلم رازی و بلم او ستا پیسله نمانی و تا تسپک بوری و مال پیسله رو ولی که پریده داگه چل با سرکو بدا ما زیگره و پریده میچه ده فورا جبریل علیه السلام قرآن شریف که آیت را ورد الله اکبر فلا وربک زماد استاب پر رب قسمی اللہ وی زماد استاب پر رب قسمی لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو سنگدی حرق فی انفسهم آیت میں رستو یر شو زماد استقبل ذات قسمی چکم انسان ستا فیصلہ نمانی او استاد فیصلی نه پس بل چاله فیصله وړي دا د سر نه مسلمان نه دي عمر کې شکړې دي مفهوم د آیت نه داسې معلومیږي خې کړې دي بعض علما وایي چې د فاروق لقب دغه وخت ملاو شو د حق او د باطل منځ کې فرق ښکاره کړ او څوک وایي چې ایمان یې راوړو او کوله ویلا نه و که د مکې په خوا کې هغه وخت ورته فاروق لقب ملاو شو دا بہادر ہے چکی زکا میرٹ کی نمو چت روان دے زکا دا رسول اللہ مبارک نزدیکت ترسی گی یوزل حضور پاک تا ٹولی بی بیان را گنڈ شو او چا جامع گوختی گوا گوختلی چا کالی گوختلی چا پیزار گوختو او دا غزا مانو چی دا مخ دا پردہ نوا دا مخ سطر لانو را گلے نبی علیہ السلام سره ناستی دینو دا خدی کو خوش طبیعت ایم کئی گپ شپم لگئی شی چی غوال ایک سر آواز موچت کی نیوی منگل جامع منگل پیزار منگل دا او نبی تا متا خاموش ناستی مسکی ری دیکی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ را خوچی دی بی بیانو دا مسلمانانو میندو دا عمر کش پرشوری دل کنا نو یوم پلی کوٹی تا مندکلی و بلی مندکلی بلاد اتخ دی ری عمر ورغی حضور پاک خندل دا اللہ رسول خدای دی طول عمرو خندوا خدای دی طول عمرو خندوا ولی خنده وی دی خدو پوری خندم پا مارا گنده شوی وی صبح کالی گوالی صبح کمیس گوالی صبح پینسی گوالی صبح کم چپلی گوالی خوچستا وازی ووری دو نو طولی و تخته دی دی پوری خندم تنگا دینا و تخته دی نو عمر صاحب والآواز ورکو اے یا عدوات اے دخپل و زانون و دشمنانو ما نه یریگه او د حضور پاک نه نه یریگه ما نه تخته او پاغم آوازو نه ریستی ری اغیب تسوی او تا نه زکه یریگو انت افض و اغلظ و جبه نمستغه او دوله نمستغه خلو ده مستغه دا او ده مستغه ده یو ذل حضور پاک ده یو سفر ننه یو خضر آلا یو طور خضر آلا اغیوی دا اللہ رسولا تو کوئی بینزوا ما خو یو منخت کردی وی سب منخت کردی دا منخت میں کردی دا چی که خدای حضور پاک دا سفر نا روغ جم دے سالم را وستا زبا دا غمخ که تم بلوا و دا خوشحالی پا مقدم مارونو تم بلوال جیز دی و دا غیر پار یو سو شرطو ندی یو دا چی تم بل بوین تم بل خو پی جنے کنا پا دی یو طرف سرمن لگی دی بل طرف بندی نی او چې په دواړو طرفې سرمن لګېدلي دا والمن دی لکه ډول تمبل دویم دا چې ګونګلوګان به پکې نه او دریم دا په یو لاس بې وی په دواړو بې نه وه
په یو لاس به نیسی په دې بل بډب ورکه نو تمبل له خوشاله په موقع خیر دی نو هغې وې ما منخ تکړه چې ستا مخکې به د تمبل وم حضور پاک به ډېره ښځه وه هغې تمبل شروع کړ د پیغمبر علیه السلام په صحیح سالم راتلو دا ښځه خوشاله ده چې تمبل یې څنګه شروع کړ تمبل وی دې کې حضرت ابوبکر راغی لګیا د مخه دې تمبل وی حضرت عثمان راغی هغه لګیا د هغسې تمبل وی دې کې حضرت عمر فاروق راغی چې راغی نو ښځې در تمبل لاندې کړه او په د پاسه کېناسته نبی علیه السلام مسکی شو حضور عمر ته حضور الله رسول ولې مسکی شو زما په راتلو ویې دې ښځې تمبل وو زه ناسته وم واو یې ابوبکر راغی بیا یې واو عثمان راغی بیا یې واو او چې تا راننوتې نو زر یې تمبل د ځان لاندې کړه او په د پاسه کېناسته په یو موقع کې بار ماشومان لوبې کولې او ماشومان لوبې ټوکې کوي نبی علیه السلام پرې راغی او ماشومانو ته کتل عائشه بی بی وی وی دی که حضرت عمر راغی چې عمر راغی نو ماشومانو منډې کړې څوک یو کور ته څوک بل کور ته څوک بل کور ته تختی حضور پاک عائشه ته وی عائشه وی انسانی او جنی شیطانان اینه مچې په دې کوڅو کې منډې وی انسانی شیطانان دا ماشومان دی واله او جنی شیطانان دا ابلیس بچی دی ما ته په سترګو ښکاري چې منډې او رسول الله مبارک وته په یو موقع فرمایل وی عمر ته چې کوم ځای ولاړې شیطان دا غځای نه تختی شیطان هلته نشي ټینګېدی او د هغه ځای نه تختی دا د ده حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یو ډېر لوی منقبت دی ډېر حالات دي لګنا ډېر حالات دي لګنا او که موقع برابر شوه نو انشاءالله په آینده جمعه کې به راته بعدې نور حالات وي خو صرف چونکې دا میاشت د هغه د وفات ته د وفات متعلق د یو رپورټې غوندې خبره نور حالات به بلې جمعه کې درته وي مغیره ابن شعبه رضی الله عنه یو صحابي د هغه غلام و ابو لؤلؤه او دا لورو نو پخوا به د خلکو د غلامانو باندې دیاړی کولې غلام به واغېسته نو هغه ته به یې تا چې کوم کار درې هغه کوه ماښام به باندې دومره پیسې پیدا کړي نو مغیره ابن شعبه ورته وایي بس ته کار کوه ماله به دومره پیسې دروازې یا د میاشتې دومره پښې بنا کړي عمر صاحب بازار کې روان د ابو لؤلؤه ورته وایي امیر المؤمنین زما یو خبره واوره وایه وایي ته زما دې نیک ته ووایه مغیره ابن شعبه ته چې ما نه د ابدیالي کمه کړي زه دومره نه شم ګټه وایي څونه دنه غواړې یو مقدار یې ورته خو دومره وایي کار څه کې وایي د لوارې مړه وي د خو ته ډېرې ګټلې شي دا خو معمولي شی در باندې خو دی نو عمر صاحب خو ته روان شو خو ده یو خبره وکړله وایي تاله به هم یو جرنده جوړه کړم نو یو چاړی جوړه کړه دوه مخي دی او هغې له د زهرو اوبه ورکړې د زهرو نو سهار وختي حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جی منس کاو صحابہ وی وی دبا عموماً پا مانزے کے صورت یوسف وی او صورت یوسف کے دی یوسف علیہ السلام دیر دردنا کا واقعر نو یقی سر بے سلگے والے او ادا سے بے جلل سلگے میں والے چی رستو سپونو کی بخل کو دا عمر سلگے ورے دے وی جی پا مانزو دلی صورت یوسف شورو کاو نو دا بدبخت چې ابو لؤلؤه دا مجوسی و دا اور عبادت والا مسلمان نو ناغ سر چاڑا وغیرہ وستا او دا شاتن حضرت عمر پا چاڑا ہو او دا سی مضبوط ہو او دے ظالم چې چاڑے تے پورے وستا صحابوں پی اور من نکلے ظالم دا دی سوکلن سور لس صحابے ہوئے سور لس بس اخیره کې او صحابي سره کوټو هغه زر خپل کوټ او وستو د پاسه په ورواچو نو چې کوټې په ورواچو د سره او سترګې او لاسونه پکې بند شو نو د بیا ځان له لاله په هغه چاړو په ابو تلک نیولې بچ شو هغه په کوټاله وایې ته او د عمر سره په ګرمه کې نو اقا وخت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه شاته ولاړ هغه د مټه ونیو او اوچته کو او د خپل ځان په ځای باندې تور مخ کې کو عبد الرحمن ابن عوف مختصر منذر
رستو سکونو والا وی چه مونگ پی نشو صرف دمرا پویشو چه سگر بلو شو جمعات که خو بجلی نوی او دمرا پویشو چه اواز دا عمرو ناگانا بدل شد عبد الرحمن ابن عوف شو چه مونس خلاص شنو دیو چت که کورتا یارو بے ہوش دی غاری نو چه لگ ہوش کرا غی نو لنبی تپوس دا کئی منزو شو کنا اللہ منزو نا هم دی منزو شو وی او سمو شو او سیف سمو شو وی چو والم وی آغا مجوسی غلام ابو لؤلؤا دا مغیر ابن شعبہ رضی اللہ عنہ غلام وی دی ظالم تا خما سما خبر کردی و ما خوطروانا خبر نا کردی لگ سات تیر شو بے ہوش شو چه ہوش کرا غی نزوی تا وی بچے عبداللہ ابر اوڑا اغل ابر اوڑا چو بے روڑے وی ما اوچت که او دست کوم او دست کوم صحابه دیگه چا پیرا تاو دیز وی و توی بابا دا او دست مکوا دست که توی ممو و ما خوی که تو بس که وی بچه ما تا دین مخایا ما دا حضور پاک روزی مبارکی تا گوتونی ولی ما دا اغن دین دا کرن دین مخایا او دست کوم او دست یو که او ای نبیز و تاوی دا دی اس کو شربتی چه غیر ولی پخلی وروالو نو اغتی پا دی خیطه بار رو گوتا خیطه سوره بس آبا پویشو چی دیو پاتی که دو والا نره اغیر که او دستو که بینه تی بیگی او دستو که او دستو که وی مالا تکیه را که ما که نوه چه تکیه ور که وی منس کو ما یا بابا خوده تو گوره پا ملاستو که دیو خیطه پا ناستا منس که وی بچه ما تا دین مخایا کر که ناستا او پل منزیو که او بیادوی تا وی عبدالله اون عمر تا وی بچه یولا که می ارمان دی اگه ارمان می سری اگه دا چیز خخ اگه دی کشم چی کم دی که رسول الله مبارک دفن دی یو خواد دوار و جهان و سردار دی بل خواد دی بو بکر صدیق دی نو پلم دا ارمان پروت دی نو لال شا او کوتا دا عائشه دا دا عائشه بی بینا تا پوسو کا یو عمر دا ارمان لری نو کاغی اوی چه ٹک تا نو بیا را لقبر التو کنوی او کاغیوی چه نا نو بیا می ده مسلمانان و مقبری تیوسی عبدالله ابن عمر لار نو ده مسلمانان و مورتو یا عیشی بی بیتا اخو خبر و اغیی جللی غریبی اوخ که بیدل استرگونه بچ اچولی ای بابا میرا لگلی ما او اغیوی چه تده عیشی نو تپوسو کنو کده کوتا که مال دی او قبر زیرا کن ده دواخ پلو دوارو مرگر و سر بخخ شم عائشی بی بی و توی که دا خو ما زن لخوخ کردی بود ما ویو خوام خوان دی حضور پاک او بل خوام پلار دی بود بکن نو زبا شم و سرم خو زد چه عمر اقوالی دا قربانی ورکن دا دا عمر شو او زبا دا مسلمانان و مقبره که دا نور مرگر و سرخخ شم نور بی بیان و سرم نو زوی عراقی عمر و توی بچه سدی در سرا سسوال جواب دی رولو ای بابا چستا کما خوا خوا حق قصیو شوا اجازتی اوکو وی بچی را سی باوکی چه کلا زمرشم کنا زمان لاشیو سی نو دا عیشی بی بی دا کوٹی مخی تا که ده نو بیات دوباره تا پوسو که حسی نو دی وقتی دا جم دیم نو حیا کئی و زمان مخ که سم غگ نشی کنو نو بیا میو سی نو که بیا اجازت در کنو ال ترال قبرو کنو او که بیا اجازت ملو نشو زمان دا مرگ نپس دا مسلمانانو مقبره که میخواه که نو چه سنگه سا ورکلا او یه ویلو نو بیه والا آواز ورکن عائشه بی بی عمر لاش مروله ده سنگه دی خواه خدا آقا وی جتا پوسته که وی قبر ولو کنه زن لمی خواه کرو عمر می زن نخواه ده قبر ولو کنه وی نو ده حضور پاک یه ورمان پوره شو سنگه یو زل جمعات ته حضور پاک را دن نشو خی طرف تا حضرت ابو بکر صدیقو او گست طرف تا حضرت عمر فاروقو نو رسول اللہ مبارک خی طرف نا ابو بکر اونیو او گست نا عمر اونیو او دا سے مخامخ صحابو تا ادرے دو وی ها کزا نبعثو یوم القیامة وی قیامت پا رد بمم دا قبرونو نا دقا سے پاسو دقا سے پاسو اگا پیشن بوی دا حضور پاک خودے پورا کلا حضرت عمر سے بسر دفن کرو نو دا مارونو دا خو عمر سے دقا یکم محرم پا دی میاشی گا وفات شوید یو ذل حضور پاک دا خود پا غر ولار یو وصل حضرت ابو بکر صدیقو
او بل ورسره حضرت عمر فاروق او دریم ورسره حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نو دا غر اجلق زلزلہ پیرال نو حضور پاک دے غر لا خپل پوند مبارک رو برولا او وی فرمائل اسکن احد احد غلشا دا تا پتشتا چی پتا سوک ولان دی انما علیک نبیون یو دربان دی پیغمبر ولان دی و صدیقن بل دربان دی در طول دنیا رشتون انسان حضرت ابو بکر ولان دی و شهیدان او دو دربان دی جمدی شهیدان ولان دی نو یو حضرت عثمان و یو حضرت عمر دا دا پیغمبر علیہ السلام یو پیشنگویی شوا چی دا دوالا با شیدان کی گی دا غرنگی یو زل پا حراک غر باندی ولالو نو اغی باندیم زلزل رالا او پا اغی مرسر دا دری والا مرگری ولالو نو پا اغی کم حضور پاکو فرمائل چی یو پیغمبر ولال دی یو صدیق ولال دی او دو شیدان ولال دی یو باغ کی حضور پاک ناستو یو صحابی وی وی ماوی چنن با دا پیغمبر علیہ السلام دا سوکی دارے سعادت حاصلو زبانن دا پیغمبر علیہ السلام سوکی داری کن چی ما تا دا یو سعادت ملو شی چی ما پا جن کی یو وقت یا یو رز دا حضور پاک سوکی داری کنے دا پا دی خدمت بے قسم دی صحابہ خوشا لے دا چا تا صاحب النعلین وی اغا صحابی عبداللہ ابن مسعود چی حضور پاک سر بے پیزار گرزو پانی بے ورسر گرزو لے صاحب الوسادہ حضور پاک سر بے بالخ گرزو گدے بے ورسر گرزو لے چی پدی کینی دا با پیغمبر علیہ السلام دا خدمت با صحابو پلوی سعادت گرزو چیز دا حضور پاک خدمتو کم نو دا صحابی وی وی ماوی چی نن بزد حضور پاک سوکی داری کوم چی دا ما تیو سعادت میلوش وی باغ کی حضور پاک ناستے گرمی دا نو دا کوی پا غاڑا کے ناست او خپی مبارکی پا کوی کی ورخکا تکلے وی زان دیکھلے دیکھے وروڑا بید دا باغ دی باغ نبا خلقو دیوال تا اکڑے و کڑکے بے پکی نگونے ماوی سوکے وی ابو بکرے وی ور را تلر کا ماوی علا رس دیکھ لک پا قرار شا بیت مینان شا اور ایک اجازت دلگوانا وی رالم حضور پاک تم عرضو کو اللہ رسول ابو بکر اجازت غواری وی اجازت ور کا ور ور تکولاو کا او دا جنت زیر مولا ور کا اجازت میں ور کا و تمی وی چه حضور پاک فرمائی که دا جنت زیر ور کا نو را دن نشو نو لک سات پس بیا ور اٹکیت نو ما وی سوکے وی عمریم ور لر کا ما صبر کا اجازت دل غوارم نو حضور پاک تمی عرضو که دا اللہ رسول عمر اجازت غواری وی دا جنت زیر ور کا اجازت مولا ور کا لکھ سات پس بیا حضرت عثمان ور اٹھا کاؤ میں سوکے عثمان گورا دے صحابو تب دا سب پتہ لگی دے چھے حضور پاک پا دے باغ کے دے نبی علیہ السلام کو پٹ راغلے دے باغ تا نو مشکات شریف کے پا دے خیری موجزاتو پا دے بابونو کے یو حدیث نقل کرے دے کہ دا حضور پاک دا خولینا با خوش مویت لا پلارا چه بطه نو چه کم نزدی مرگریو اغیطا با پتا و چه دا دا حضور پاک دا خوالی خوشبویی دا نو پا اغیط بطل نو نبی علیہ السلام پس بیدان رسو زمین پشان خوالا نو چه بدبویی کئی اغیط با یو خاص خوشبو پتو لارا پریخی وا حضرت ام سلیم وی وی حضور پاک من کرو دو نو پا دی تندی خوالا رالا نو ما شیشه را واغشتا بوتل یا گلاس لوخه اگه خواله تمیونه و چه دا خواله پا که دان سرم محفوظ کم نوی حضور پاک راویخ شو نو پتندی اگو تا مبارک راخ کا او چه سمر خواله و زمان پا غلوخی که را ترو بایولا وی امی سلیم پا دی سکه وی ماوی دا اللہ رسولا
دا خوله به مونږ د بیمار د مرض د شفا د پاره استعمالو او دا به د خوشبویه د پاره استعمالو. وی قسم دې چې څوک بنا جوړ شو نو مونږ به معمولی او ساس کې اوبو کې ګټ کا او په مریض بم اوس کا وی خدای به مریض د شفا ورکول. او په مدینه کې چې وکاله خادی وا نو ما به د حضور پاک دا غخولینا یو ساس کې په دې ګوت راواغش ته پزان به مې پوره کا. وی مانا با داس خوشبوت لا چی وی مانا با خضو تپوس کو چی امی سلیم دا خوشبو دی کم زیغشتی دا دا کم خوشبو دا من خو ار قسم خوشبو استعمالو استاد دی خوشبو دیرا دی دا دی خود دی اترو دیرا بہترین خوشبو دا ٹول کور معطر کردی دی ٹول کور کدڑو دی خوری دی. وی ما باوی تاسو تپت نشتا دا بازاری اتر ندی دا بازار خوشبو نه ده دا زما د محبوب پیغمبر د خولی خوشبوی ده. نو صحابه ته به پته و خو نږدې ملګري چې څوک به ورسره ډېر زیات پاتې شوي و چې دا د حضور پاک خوشبو په دې لاره پاتې شوې ده نو په دې تللی دی. نو عثمان رضی الله عنه راغې نو ما یې په قلار چورېږه اجازت دله غواړم نو حضور پاک ته مې عرض وکړه الله رسوله عثمان رضی اللہ عنہ اجازت غواړي وی اجازت هم ورکا د جنت زیر هم ورکا او د شهادت زیر هم ولا ورکا. نور عالم ما وته وی سیب اجازت ته تملو شو راځه او د جنت زیر هم قبول کو د شهادت هم قبول کا. وی الله المستعان الله نه به مدد غواړم. نو حضرت ابوبکر ته خی طرف تکې نه پیغام پکوي کې وی ځان نکړي حضرت عمر تے کس طرف تکی ناس غم خف پی پکوی کے ویدان دیکھ لیں او زی اخوہ ڈک شو چے کم دکوی غانا وان ڈک شو نو عثمان سے بوتا مخامخ کے ناس تا نو دا حدیث راوی وی وی مارا دین دان دازا معلوم اکلا چی دا دوالا و سر یوزے کے ناس تے دل دوی قبرون بو سر یوزے بھی او عثمان مخامخ کے ناس تا نو ممکن دا چرا دا قبر و تا مخامخ دا بقی پا مقبرہ کے جوڑ شی او ما غسیو شوا حضرت ابو بکر او حضرت عمر پا اغا کوٹا کی ور سر دوارا دفن شو چی پا کما کی دا دوارو جہان مبارک سردار دفن دی. او عثمان سے دا بقی غٹا مقبرہ دا لس زر صحابہ پا کی دفن دی پا اغی کی دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ قبر دی. نو دا گورا عمر یو زلنا بار بار دا جنت خوش خبری و زیر ور تمیلو شوید دا حدیبی صلح چکل کی دا نو پیغمبر علیہ السلام جوڑا کولا او دا صحابہ جوڑا نو اخوها صحابہ ویچ جوڑا دیو نشی بس پا مکو ورزو او خپل عمرہ بکو او کدوی نپری خودو جنگ وسرکو زکر دا خود خدی کور دی دا چا ملکیت خونه دی او مونږ د حج د عمره احرامونه مچولې دي نیتم کړې دي لبیکم ویلې دي نو چې مونږ صلح وکړو واپس ځو او سخ کال عمره ونکو نو خلق برا پورې ملنډې کوي او خندا برا تک پورې کوي. لیکن د پیغمبر علیه السلام دا خوښه وه چې جوړه دې وشي نو حضور پاک جوړه وکړه هغوی سره. نو په جوړه کې یو شرط دا ولګو چې تاسو مسلمانان به سخ کال دی کال له به عمرې له راځې دا شرط. نور نه شرطونه نور یو پکې داو یو پکې داو چې کله موږ نه سو کافر درو تختیو مسلمان شي نو موږ لبه واپس راکوي او کستا سو نه سو مسلمان موږ لراو تختید موږ به نه درکو. بس نبی علیہ السلام جوړ او کله عمر ډیر خپاو دومره پریشان حضور پاک تراغ نه خود ریدا ویل الله رسولا تا خو موږ نه د جهاد بیعت واغست چې ورځو اوس ته جوړه وکړله او بیا ورته څه وی د الله رسوله ته برحق پیغمبر یې که نه ویم تا موږ ته نه ویلي چې عمره به کوو ویلې مې نو ولې بې عمرې واپس ځو وی ما تا ته ویلي چې سخ کال به عمره کوو د کال قید مې پکې لګولی و درته وی دا موږ دونه بې عزتي ولې برداشت کوو دا وقت بیزتی دا زمان خلق بوئی چه عمرو منک لاری نرا واپس شوی سرون مخریل سارون دا بیت اللہ نا بارا لال کل دا مکینا حضور پاک ورطام غصوی عمرا ویزد اللہ پیغمبریم او ما تا چه اللہ سوی اغا کوزا پا گفل اقل نجگو بس ما تا اللہ وی سلحو کا عمر سے ابدیل دا جذباتو نلال حضرت ابو بکر صدیق لا اغا توائی وی ابو بکر
اس دین دی خبر کی نبی علیہ السلام سے جواب را کرے ابو بکر خپل خیمہ کرے خدا ابو بکر او حضور پاک نسبت اتحادی او علماء وے دیر قریب شے فنا فر رسول کی وتا وے عمر وتا وے ابو بکر نبی علیہ السلام دا اللہ پیغمبر دے کنے وی ولی نہ دے رشتونی زمانہ تمانے او مون تینو وی لچ عمرہ بکو وی ویلیو نو ولی بے عمریزو وی تا تے دا ویلو چی سخ کال با عمرہ کو وی دا دوم رب عزتی مون ولی برداشت کو وی عمرہ دا خدای پیغمبر دے خوچے خدای و تصوی پاگی با عمل کئی چیز کمی خبر حضور پاک کلے وی عمر تا او تا ابو بکر رکلے عمر وی دیر پریشانو چی اخیر دا دوی نبا یو سلی راشی او مسلمان بشی مون گو اپس ورکو او که زمون نیو سلی دوی للاڑا و کافر شو نبی راکے او سخ کالبا مون واپس عمرہ بنکو وی چی پلا رتلو وی دے که حضور پاک آوازو کچی عمر تا آواز کے وی ما تا چاوی چی نبی علیہ السلام دے گواری بس وی ما وی چی دا ما پا حق قرآن نازل شو کنا زکا ما دا پیغمبر علیہ السلام سر خبری لگی دغا کری تیز دا دینی عصبیت تے دا دین جوشی پہ انسان کے نباز وقت دویم پلار توی بابا دا کار کل پکا شاگر دا مستاز توی نگوری دا کار کل پکا وی میں چی بس ماغ دا ما پا حق جو القرآن نازل شو خدای دے پکے خیر کی وی دے کہ حضور پاک تزور علم ورنی دیشم وی ما توی عمرا دا سے صورت ما تا خدای نازل کردے دے چی اغمال دا دنیا دا بہترین و مالون و دولتون و نا بہتر دے اللہ رسول سکم صورت تے وی اللہ وچ انا فتحنا لک فتحا مبینا دا چتا کما جوڑو کدی کستا گٹا دا دا فتح دا میں اللہ رسول فتح دا وی او یعنی دین کے دمر کھلکو او غیرت اسلامی پا کے دمر زیادو کہ رسول اللہ مبارک سر بیم کل کل پا مجلس کے خپلا مشورہ ورطا پیش کولا جزا ما خدا سے رہے دا یو ذلی نبی علیہ السلام تووی وی دا اللہ رسول چی توافقو نو دے مقام ابراہیم کی او دو رکات من نکو حضور پاک وی عمر ما تخو خدای ندی ویلی نو چی اللہ اغواری کوبا فورا قرآن شریف کی آیت نازل شو دا عمر دا رے مطابق واتخذو من مقام ابراہیم مصلا چی تاسو مقام ابراہیم کی دو رکات نفل کوئے دیتا سویری کی گی موافقات عمر لدلل یو خبر را غلی دا او اقا سی آیات خلی پا قرآن شریف کے نازل کرے یو ذلی حضور پاک تاوی ویدہ اللہ رسول استا دے کورتا ار قسم خلق را دی استا دے کورتا ار قسم خلق را دی نیکان امرا دی تالا منافقان امرا دی تالا نو میرا بانیو کے دی بی بیانو لپردو کا عمر ما تا خدا اللہ را طرف نہ حکم نہ دینا گلے فورا دا حجاب و دا پردی حکم را گئے یو مخصوص قسم پردا جدا دا ریسنگ و اقا سے خدا پاکی اتنا دل دا مارونو دا پا صحابو کی دلوی درجی صحابی دے او دا حضور پاک دا وفات نا پس ابو بکر بادشاہ شو خلیفت المسلمین او بیا دا حضرت ابو بکر نا پس حضرت عمر بادشاہ شو نہ حضرت ابو بکر خلق و تدا نوے چھے عمر لا اٹور کے دسر بیعاتو کے دکا غیر دکا دی یاد کم نو خلق بوئی چھے دا خوڑیر زورا ور دے او دے خوڑیر تیز دے سباب سوک جیلونو کے چھے او سوک با یو خوالی گی چانا بلا سونا پرے کئیو دے تیز دے نو حضرت ابو بکر صدیق یو بل سر مشورے کو لے کہ سوک زان نفس خلیفہ کم نو دا عمر متعلق وی دا سنگا دے وی سیب گرر تیز دے دے ما خلیفہ کوا دے جذباتی دے غصناک سرے دے خلیفہ لک صابر پکا رے حضرت ابو بکر وی جدا خلافت بوجے پسر راشی دی بخپل نرمشی دبا الہ بار ندے پروت نو یو کاغذ کې د دنو مولی کې داندې عمر او صحابو ته ورا شي د کاغذ کې چې ما کوم لوم لیکلې دي دې سره به اتو کې زمانہ پس به تاسو خلیفہ یې نو یو یو براتا کاغذ باندې به لاسه خو حضرت علی رضی الله عنه راغه
حضرت علی نو پا کاغذ الاس کے خود وی بیعت میں وسلو کا گر کدا عمر نوم پا کیوی کدا عمر نوم پا کیوی بیا میں بیعتو نو چی کل خلیفہ شو نو اگا کارنامی ہے وکڑ چی ننی دا دنیا کافران منی دا دا پولیس نظام دا جوڑ کرے دی پا خواب صرف دا فوج نظامو چی بار با جنگی گی او دا پولیس نظام نو دا حضرت عمر فاروق یو ڈالا جوڑ اکلا کدی بدن نا فوج خبار پا سرحدونو با جنگی گی او کافر سر با جنگی گی او دن نا نظم و نسق او امن و امان دا دا یو بلی ڈالی لپا کار دے چی مونگو دوس پولیس وای دا ڈاک نظام دا جوڑ کر چا بچا سرکارو نو مکی تا بیستا دے لے گا دا ڈاک نظام جوڑ کر زی پا زی وڑی وڑی کوٹے جوڑ کر لکه یو پناګومان کې مثلا یو 50 صد کې پیښور کې تورنګزو کې شپقدر کې نو دې نه با اوخان او اسونه واغشتل او کسانې برتیکل پتن خا باندې هغه ته به داګیان مې موږ ته داګي وای بری او غریب دې نه خاتون یو 400 ته البته به بلتا وانه کړل او دا 400 نه به تورنګزو ډاګرو 400 والا بنا ګومان ته یو نا گمان نا بیدا اگر دیا ڈاک رو دا دا ڈاک سسٹم دا جوڑ سفارتی نظام دا جوڑ کو او دا غین علاوہ زی پزی سفیران مقرر کل پل خاص مشیران بیت المال فعال کر دا سنورم گریڈ وی کارو نکلی دی دا دی برطانی دا مخکنی وزیر ادم اور دی وسلی نمخکی ما پخپل دا اگر بیان کتلی دی اگر وی زمان آئی ڈیل عمر فاروق دی وی زما زړه غواړي چې په برطانیې کې داسې نظام وچلوم کوم نظام چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دنیا نه ورکړې انصاف پکې څومره الله اکبر د مدینې په کوڅو کې به ګرځېده او بار به په شاړو کې د شپې ګرځېده د خپل رعیت معلومات کوم چاته تکلیف شوکه نشته که چاته تکلیف وي چې هغه ورته ختم کړه نو یو ځل د مدینې نه بار روانو یو خیمه کې یو سړی ناست و اور بلېده چې دی ورغی د خیمې نه یې د زبیرګو آواز واورېد زبیرګي کېدل نو عمر صاحب هغه سړی نه پېژن چې دا زموږ امیر المؤمنین دی وی ملګري دا د زبیرګو آواز د څه دی وی دا زما کور والا ده په دې خیمه کې ماشومې کېږي وی سوک و سرشتا وی نا مسافره با یوازه دا غریبا پا من دا کور تراغی او بی بی تا وی خزه دا خوده دا پارا جنت گٹه که نگٹه ولی نگٹم خیو خدمت تی کول غوانی وایا امیر المومنین چه خدمت تی وی دا سه یو زنانه دا مسافره دا پدا کدی نبار پدا خیمه که دا اس سوک و سرنشتا و ماشو میکیگی لکه خدمت یو کا د دایتوب خدمت د امیر المؤمنین خزه کوي بی بی یې کوي شب ځان سره هغه سیزونه راواله چې د ښځې د ماشوم د پیدا کېدو وخت کې ښځې له پکاري بس ښځې سامان راواغش خوراک یې هم راواغش او ښځه او خاوند دواړه په منډه روان دي او بی بی یې ور دننه کړه دې خیمې ته سړي ته یې راځه سړی یې دې خواکه چې لږ ساعت تیر شو حضرت عمر فاروق لبی بی آواز ورکا وی امیر المومنین مبارک شا ساد دی مسافر رور ما شمو شو الک والا خدای ورکی چی سلی ووری دل خواد امیر المومنین دی در مسلمان و بادشاہ دی خدای را وستو زما د خدای د ماشوم د پیدایش د دیتوب خدمت یو کر او پاغا خدی غریب التحیه بطراغی چی خدای دا منصوب کرل دا دا مسلمانانو دا بادشاہ او اغا امیر المومنین چی روم و فارس تی رپیگی سپر طاقتونا اغا امیر المومنین چی فارس او کسرا او دا شام او دا روم بادشان تی غل کئی دا غب بی بی دا ما دا دیتوب خدمت کرل نو اغیر سر پاغی خدای نورا مسانتی آراوستا ادا معشوم دا پیدا کیدو نا پس چه کم تکلیفات پہ خدای ختم کرد او بیا ورتوی مسافرہ راش سبا بیت المال لا مسجد نبوی تراش تالام وزیفہ مقرر کم ودی معشوم لما مقرر یوزل پلا را باندے تیرے دا
دقه سي په صحرا کې ګرځیدو یو اور ولید اور بلیږي ا غلام ته وای مرګره وستاره دي راځه کنه بچیو ګور کې دا سوق اور بلای دي ځنګل کې سوق دی وخت کې اور بلای چې ورغه یو زنانه ده او ما شومان ته ګیر چا پیر نه تاو یتیمانه زنانه لګیا ده اور بلای کټوي کې سمسه وای او ما شومان وته جالي عمر صاحب ته وې ترورې دا ستی ما شومان له پخلی کې ویو وی زر پوخ کا واړه جاړي دا ولی جاړي وی دا وګی دی وګی دا لوګی دا دل نه دا واړه جاړي نو زر ولا دا خوراک ورکه کنه وی دی کې خوراک نشته وی دا سدی پکې وکړنی سمسه پکې وام وی کارو کې سلا سمسه و اور ور پسې bale وی دا دې دا پارا کې دا ما شومان لک پتا مشي چې مونږ له سپاخای نو لک بدلی شي لک تما به پیدا شي نو کله غلی شو او جلای په قلاره شو خو دی کې سنشتا نو وی ته بیت المال ولې ناراضه امیر المؤمنین ته ولې خپل ال نه و هغه پیږي نه چې امیر المؤمنین قوم دار هغه ته ولې ال نه و خزه سوي اے زوانا د قیامت پر از بد ما لاس د امیر المؤمنین گریوان کې پروت دی او د خدای دربار ته ورا کاږي اذا عمر بچی و او زما یتیمانان بچی د لوګي مړه کېدل او د شپې مې بچو چغه والو جانلې نو بس دې پر پروپوشو وی تا نو عمر څه خبر دی تی خبر کا نو کبي استاد بچو غمونو کړو د خدای دربار ته راکاګه وی چې ما نه ځان نشي خبرولې بچی ولې کوي ما نه ځان خبر کی کړ بس عمر وی زه چې غلام ته شبره منډه کلام بیت المال تلار او دا غینه یو مضبوط بوج را ډک او پاره کې هر قسم خوراکونه واچول او اسلم غلام ته وای به شابه دا په مارو چت کا هغه به سیب زنا او کریم غلام دا بار به زولما وی نا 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 دا خو به ته اوسه خود قیامت پر از بده ما بار سو ګوري رو چت کا نو غلام وای وی هغه پیټه مې ور پشاک نو دی خود خو بار چه تا نوڑی وی قسم پا خود اخپی بے کگی وگی که دی اگه یوڑو او دا خیمه مخیطه غرزا دا غینه اولا رو وستن زیتون تیره تیره وستن کجوره تیره وسته او الو خیو بینزا او اگه الوا ولی پخول شروع کرد وی اور نبالی دا وی قسم دی ما توسم اگه منظر یر دی چه اگه دا اور لگی با دا حضرت عمر دا گیری نا پوری راق پوری وطل دا وطل اور لے پکے ورکا پخپلے والا الوا تیار اکلا او پا ما شمانو باندیو خوالالا ما شمان قلار شو جلے قلار شو نو خدا و توی اے زوانا خدای خوی دا عمر پا دے تا باچا کی پر دی خبر لیقی چی تا بادشاہ شی عمر دا بادشاہ اے قابل نن وی خدا دا سوکا چی سار وقتی که خیری راشا امیر المومنین لا چی تا لپی زیست تنخواہ مقرر کم او ستا بچو لپی تنخواہ مقرر کم نو اخذ و توی وی ما با امیر المومنین تا سوک پریدی وی زبال تے مرادا زبایم سار وقتی خزرالا اما شمان یتیمانان بچی و سرد اس دیناستے او خلق راضی سوکوی امیر المومنین دا کارو کا سوکوی خود وی تخد دا خواہ بیگانے لک دے ما خوی که گنی دا عمر نره بل سوکته خدا پخ بلاو دا بانده خو بیگاه ما اور بل کرده ده او لگی پوکی دا ما اور توالی دی او دا ما بچو لی الوار رونی دا پخ کرده ده او ما لی پیٹی پدا سر رونی دی بس خودی وی که خدای اس میرا گیره نکی چه دکه ما خوی که عمر دا بادشاہ قابل نره خدا رستو که دا حضرت عمر سے مرگرو تبی دا خدا را مخی که خدا را مخی کلان د بیت المال نه ول تنخواه مقرر کړه او ورته وی خدای ته وی وای اوس به د خدای په دربار کې څه وي تا خو یې چې دا عمر گریوان به یو زما بلاسي او د خدای دربار ته ورا کاږه وای اوس به د الله دربار کې څه وي اوس به لاس زما گریوان کی وی نه نیم پوښ نه پوښ اوس به د خدای دربار کې تعالی شهادت کوم او غوي وکم چه عمر لیر انصاف دار بادشاہ دی پنی مشپا گرده دا او دا خپل قوم و در رعیت حالات پی معلومول
او پنی مشپے مال خوراک زما یتیمانانو بچولا راوڑے دے او پنی مشپے زما بچولا الوا پخ کرے دا او اور امرا لبد کرے دے دیتا عدل و انصاف وے او دا خود دا مشور خبر دا وی کد فراد دا دریا پغالا سپید تند ملکی دا نوی دا قیامت پرد بے تپوس دا عمر رکی گی نو دا فراد دا دریا پغالا سپید ولی تند مری دریاب شتا کنا او بدی اس کی کنا وی کد دا دریاب پغالا سپید تا موقع نوا او دو بنشو اس کلی جیخ کتا و دی نشو ورک دی او دا سپید تند ملشو عمر نبا تپوس کی یوازی دا انسان نا زمان دا بادشان خو غر کری بی خودی پنگ پنگ پوری بس پتا مدی چی دا پنگ پنگ تیزان اغیط شان خطا کرده پا دی ندی پوی که مانا بدا دی طول قوم تپوس که گی دا حقون مانا بدا خزم تپوس که گی مانا بدا کندم تپوس که گی مانا بدا یتیمارانم تپوس که گی مانا بدا غریبم تپوس که گی دیو غریب دل کرده دی خپل او عیشونو کې او په عشرتونو کې سر پراته دي او پیسه د ملک کې بارو باسي بس پټرول ګران کا ګیس ګران کا بجلی ګران کا بجلی شته کم زه او لګیا دي چې به ټیکسونه لگاوا او خېټه خپل ډکاوا نو دا بادشاہ دا ظالمان دي نه خدای د قیامت پر واستو پوس کوي دا ټول چې دا سیل مې کم دي خدای به دې تپوس کوي دیکھ انصاف نشتا دیکھ ہوئی منگ جانتو گٹا دیکھو کیمری دیو فوٹوان دیو ویڈیو گانی دیو پاوج دیو پولیس تی مخ کے رستو منڈے ترڑی ویو سلوٹو نور تکی گی بس جانتا نو گٹا پتا بدا تولے گو چے ورش ہے رسول اللہ مبارک فرمائی وی دا بادشانا چے بادشاہ دوکو کی دا دنا گٹ گنانگارو دوکا باز دا خودے پریز بل نشتا وی نادت عمرو دا نظام او دا سوچ دے مخلوق تا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پریخے دے جس پی مرشی دا تن دین عمر نبی ویتا پوس کی جو ذا اللہ گے جماعت تا دا خلقو دا کوٹو ناوی وی دا اعلانو کبی دا ناوی اخوا کے دا کوٹو او ببل طرف توالا وی دا کدا ناوی جماعت کی بیگی چی باران شنو خلقو دا تکلیف دے اقی صحابہ وی چی دا خوا یقینا اسم پردی کور تا تقبل ناوی نشی جوڑو ری بشریت کی دا خو جماعت دا خدای کور تا دا منگو بماتی دی ناوی دی او دا خوا اقی خلقو لبت تکلیفی نطولو خلقو خپل چتونا باندی خور بیو طرف تکلی و ناوی بل طرف تا وانو لی حضرت عباس رضی اللہ عنہ ناوی وانلو لی حضرت عباس دا حضور پاک ترو عمر چراغی وی قتل طول خلق و ناوی اڑولی وی او دا عباس ناوی نو بدل شوی نو عمر لرگی راواغش تنگا ناوی اوالا ولی خو غردولا وی دو خامر المومنین ما قدرو کو او انصاف خو بکو نو نور خلق و ناوی وارولی او عباس ناوی ندارولی نو دو لپا لرگی را غردولا حضرت عباس تا چاوی اے دا خدای بندہ چی نور خلق و ناوی اڑولی تابا مڑولی وکن اگر دلیو غردولا وی غردولا ویو وی ما زکا نوالو لی چی قسم پا خدای دانا و حضور پاک پا خپلو لاسونو مبارکو دلتے خو دیو نو ما زکا گوتے نوالو چی عمر تا پتاو لگی دا نو لار حضرت عباس پسی وی عباس دارا ناوا رشتیا حضور پاک پا خپلو لاسو لگو لی دا وی آو وی دا زکا مان لرنا چی ما کلا کوٹا جوڑولا نو پیغمبر علیہ السلام مبارک را سر براو نو ختم لیو کاو نو ناواغ کی خو دا او دا ناوی دا غالی را نجو گل اوہ دا تا ما تا ولی نوی دا ما سغل تیو کلا وی عباس را شو سو نو عباس بوتا حضرت عمر والا خط خوشتک لا ناوی والا برابر کلا او عباس تا وی وی دا ما پا وگو با ادرے گی وزبا دیو چتوم دا ناوا و پخپل زیو سوا پس لگی وی نامیر المومنین دا سنکی گی کوٹے تا زخی جم پخپل با ٹک کم وی نا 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 ناوا می غردو لی دا او اگا ناوا می غردو لی دا چی دا حضور پاک دا مبارک لاس لگی در ناوا دا نو اسے کپارم دقا دا نو عمر با تا ٹیر شو او دیو کو گو دا پاس او در دا او پاسی دو چتے کا نا دا تی عباس ناوا لگو یو زل یو واقع بازی کتابونو لکلی دا وینکانا فیه کلامون خو خیر لی دا تا بیم
حضرت حسن رضی اللہ عنہ حضرت علی صاحب سره او حضرت عمر په منبر ناشته او تقریر کوي اخو ما شمو را کوټو رامن لیکلې او حضرت عمر ته مخامخ ودرېد وی را کوشه لري منبر نه دا خو زما د نیکه منبر دی زه د خپل پلار په منبر کې نه زما د نیکه په منبر ناشته زه د پلار په منبر دی کې دا خو زما د پلار منبر دا خبر او صحابه م حیران شو او ته خو زما نه وکړې اغه ما شوم دې حضور پاک نو سي وي ته خو زما غلامه ته خو زما نه وکړې حضرت عمر صاحب ورغي او خلق حیران او چې خدای دې ما شوم ته سو نه وای صلی حضور اور دې جذبات دې حضرت عمر صاحب ورغي او حضرت حسن لهونی و علي صاحب ولا خلقو صاحب ماشوم دی نه نه ماشوم خبره نه ده دغه خبره کو بچی چا ده تویل کدا سی وته و تا چاول امسول وین نه ته زمانه وکری چانیم لمسول ته زما ده نیکه ممبر دی زما ده پلار ممبر دی کوزه کته دان خپل پلار ګورا ای بچی زما ده پلار ممبر خو نشته دی زما ده پلار ممبر نشته دغه ممبر دی د حضور پاک او داغه د وفات نه پس خلکو ابو بکر لور کو داغه نه وفات نه پس خلکو مال راکا بچی زما ممبر کم دی وته وی ته زما نو کرے ور ما شوم دی حضرت عمر صاحب چا دی ورشه کاغذ او قلم راوړل او خلک حیران دي چې دا دې سپی ما شوم دی پرې کړه وینا کاغذ قلم راوړل نو کاغذ قلم یې راوړل نو عمر صاحب په پاسه ولیکل چې دا حسن نو کرے ما دا حضرت حسن نوکر غلام ایم غلام ای بچی پا دی دبگتاو لگاوا خلقو ایچسا که ویدی که می غرز دی دا حضرت حسن نی پا کاغذ بگتاو لگولا که تا دما غلامی حضرت عمر سے اجرل ویچی کل مرش مو قبر که می که دی نو دا کاغذ دما پسینه دا پاسا که دی مالا چی فرشتی راشی او مالا تپوسو که چی سامل دی روڑی دی نو زیم چی اسم نشتا زخو دا حسن غلامی ما دا غلام او دا نوکر تا پوز دا آقا نکیگی دا خدا آقا غلام ام نوکر ام کیری شی پدی میں اوپرتی لکی سونا یروا دا حضور پاک صحابی دے حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا تبی صاحب السر وی دا پیغمبر علیہ السلام دیر پٹ رازونو دا سرا دیر خفیو پٹ رازونو دا سرا صاحب السر نو یو ځل ورته حضرت عمر وی دل تراش راوی غوښته نو چې راوی غوښته نو ورته وی حذیفه وی تا سره خو د پیغمبر علیه السلام ډیر رازونه پټ پراته دي کنه وی او وی منافقین له تخولی وی او امیر المؤمنین خولی دي وی دلته معلوم دي وی او بالکل معلوم دي یو یو را ته معلوم دی خو ګوره امیر المؤمنین که ته رانه تپوس کوې چې ما ته وښایه نو خولې درته نه شم ځکه دا ما سره د حضور پاک راز دی راته یو یو منافق معلوم دی ما ته حضور پاک ویلي پلانکې د پلانکې دوی منافق پلانکې د پلانکې دوی منافق پلانکې د پلانکې دوی منافق یو یو یې راته خولې خو ګوره خولې درته نه شم اپی او یاری چیسے نا دا منافقین و نمونہ ورطاق ہیں وہ شروع پی انکی ملی نکی حضرت عمر اجڑل دیر اجڑل وی حذیفہ دا تا پس نکو می خایا راتا خود تا دا منافقین پا دے لس یو نظر وروا چوا او گورا چی دا عمر نم پکشتاو که پکی نشتا دمرا لکی یار اپناتا دمرا یاری سره د دینا چې مبشر بل جنت تر جنت خوش خبری ملو شوی دا لیکن لکه یره دومره پراته ده او یو ځل وای په مسلمان اغه چې د خدای نه ډیر زیات یریږي او مسلمان اغه چې د خدای نه تمام ډیر زیات دی نو څه وای وی کبل فرض الله د قیامت پر اعلان وکي چې یو کس به جنت ته دی باقی به ټول دوزخ ته دی فرضی خبره کبل فرض ریا بزیما وی دا بڑا کیم کی دا که خیری زیب دونا می دا خدای دا رحم تا مدا او که اللہ اعلانو کی چی صرف یو کس با دوزخ تا دی باقی دی ٹو جنت تا دی یو بز یو
ټول د ابلیس تم جنت دی نو وی ابم زیما دون د خدای نه یریګو خوف او رجا او توی زمنا علما دا روم بادشاہ راغلی او جباله او مسلمان شو حضرت عمر فاروق ډیر زیات ورته خوشاله چې دا خو دروم دی وی لاقیل وی بادشاہ دی او مسلمان شو نو عمر صاحب ول ډیر وی پروتوکول ورک ډیر عزت یې ولا وکړ ډیر قدر یې ولا وکړ چې دی خوشاله شي تر دې حدا پورې چې دی بادشاہ وی زم عمر کوم نو عمر صاحب یې در سره خپل اعظم یو ځای در سره زم عمر کوم درې بوزم دون عزت والا ورک نو دا مدینه نه تر مکه پورې وسره عمر فاروق فوج لخکر وزیران ټول په مرګرتیا کې لا نو چې عمره کولا نو د روم دی بادشاہ تاویږي هلته لنګونه والی د یو باندې سیخ په د روم د بادشاہ په لنګ رااله نو چې دا قدم اوچت کا دا غی غریب نه بادشاہ نه لنګ وخوېده نو دروم دی بادشاہ دی جبل الله سچت کا او دی باندې سیره په مخ یو مضبوطه سپېلا ورکړه هغه د انصاف حکومتو باندې سی نیغ لار حضرت عمر ته شکایت کوي سیب دروم دی بادشاہ واله وګوره مخ یې را لوسوده ولی نو یې بزما خپل هغه په لنګ را ما خو قصدن په نه وېخه هغه را شو د لنګ کته او پولیس کې زما په پیاله د پولیس کې ولی نو چتاو لنګ یې اوس پر دل شو دی واله حضرت عمر صاحب درو مغه بادشاہ جبل را وخته ودا باندې سي تا و ويا ودا خو د خو نکلل کان اوس اوس پورې ولا سونه پروتوکول ورک سونه عزت والا ورک چې وسره د مدینه نه مکی ته عمره لمراغه هو اوس د انصاف خبر را ل د حق او د انصاف نو غاړه باندې باندې اوس ودا سيو کدي باندې سي ته زمينت کوم چې معاف دي کی او که زما په مینت یې ماپ نه کړې نو ته دې ماپي وغواړه خیر ځکه چې دا خو زیاتې دې کړې دی او قیامت کې به رانه خدای تپوس دی او دلته که هغه روم بادشاه وایي که ستا په وجه یم اونه بخلم او ما ته ماپي وغوښته او زه یم اونه بخلم بیا به څه کېږي نو بیا به درنه دې څپېړه وباسي اسلامي قانون همدا دی تا خو اسلام قبول کړي اسلام حکم خو منو نو هغه جبله د روم بادشاہ حضرت عمر صاحب ته مال یو سوره دی مهلت راک وی ټیک تا وی زبا دی رضا کم دا باندې سی او عمر صاحب باندې سی دا وی دا خدای بنده وی به ما په کوي نه ما دی به ځای واه بای څل عزت کلا شي کلا شي یا لکه مسلمان شوی دی د روم بادشاہ دی او ډیر معزز دی او کته د نو سپېړ او باسی نو بد خبره ده خلک به سوای د خدای د پاره او بخ باندې دی نه بخ جزاء سيئة سيئة مثلها هذا القرآن بين هذا ولكم في القصاص حياة إن النفس بالنفس الآية بس هذا القرآن بين هذا ما نسبيلة يسر سبيلة بتيو باس دير من هذا يكو باندي سيو نمانا أجاب لك ويشو كده باندي سي خنمني أو كذا وتمينته كم مالم شرم دي باندي سي نبذا ما في قوان او بیا مم نه بخیر کنه بخیر ما نه بده سپېړ او باسي نو خلق بسوي نو هغه د شپې واپس روم تاو تختید واپس کافر شو او چې قوم ته پته ولګېدلا نو قوم واپس په خپل کرسی کې نه قوم ته به ځخوا سي تلو ما او ما وی چې د مسلمانانو حالات به معلوم کوم جاسوسي ماسوسيات دروغي وي واپس مرتد شو ډېره زمانه پس یو د صحابه یو تجارتي جرګه تلی و وفد تلی و روم ته دا جبل بادشاہ ته خبر شو چې مسلمانان راغلي وای چې کوم پکې مشر یې مال اعلان والے نه وته مخامخ ودرو ما جبل وته ما پیژنې هغه وی نه نو دا وته سر نه تاج ماج لري کا وی دا غ جبل بادشاہ چې مسلمان شوی عمر صاحب دې لوی عزت را لاله کا او بیا ما سره یو ځای عمرې لملا او بیا یو باندې سینه مې سپېلا وستا او بیا هغه باندې نه بدل غشت نو زته راو تختې ده وی خطا غې وی یو او هو وی انده تا خو اسلام کې مې یو سوره دې تیر کړې او عیسایت کې دم ټول عمر تیر کا د اسلام متعلق دې اوس خیال نه ما جبل بادشاہ وته وی قسم دې اسلام دغه سور و دې
دا می پزړه د پاسه پرتی دا سي دین می چته نه دی لیدل او ډیر زیات خپه ما کې دې باندې سي خي او سو سپېړې والے وي خو چې ما د ایمان نه پرې کم سکون او اطمینان چې ما ته په مسلمانې کې په دې بادشاہ کې نشته دا صحابي وته وی دا ډیر اسانه خبره ده راځه بیا مسلمان شه کنه یاره وی اوس که واپس مسلمانې کنه نو خلق برا پوری خاندی وی بچه یو رز مسلمان یو رز عیسائی نو یو چل کو که عادت عمر مال لور را کئی کنا نو زه مسلمانه کن او دا خلقو دا پاربیدا بانشی چه عمر غنده امیر الممومنین لور راکلا نو زه کم اسلام را وڑا نو صحابی و تاوی وی که دا ما دا لور خبری خدا نا قربان و که دا عمر دا لور خبری نو خدا اغی اختیار دی دا ما نده وی لرشه تا پوسته و که کلور راکی مسلمانی کن واپس اسلام پس میلا سوزی خپیم ورپس اصحابی راقی مدینه شریفیت او پا مدینه منوره که حضرت عمر تالوه وی سه بغا جباله بادشاہ سر پروم که میلاو شم وی خاص آلیو وی اسلام تیڑه کیگی او ما دعوتم ورکا چرازه مسلمان شا پا آغاوی پا یو شرط مسلمانی کن که عمر لور راکی نو تاوت اسو وی ما وی که دا عمر لور خدا غر اختیار آدم آده اختیار آدم آده دا ما لوری در کن دا غر لور که خدا ما اختیار نیشتا وی دا خدا بنده بد دیو کرد یو لور نه چه سمر دا ما لور نه دا اسلام نه قربان اله زان دا سوا شابه یو لور مشتا چه ولی ور کم دی غریب بیا خو پیاده مزل وی دا خان و دا سنو روم پولر مزل دا صحابی کلا نو پر روم که لگولا وا د تاسو څه کوي دا اله ګوله جلسه جلوس تاسو دی ودا غجبله بادشاہ مړ شوی دی ایمان قسمت کې نو یو ځل په مکه مکرمه کې روانو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه او فوج و سره دی وزیران و سره دی الله اکبر نو د مکه یو غرته او خاطر او د خپل ځان د گریوان نه داسي ونی او ځان ته وی اے عمر یاد دیدی هغه خرایات که چه دلتا با دیو خان سارول تا دی غر پا دی ویخ که پا دی دربونو که با دیو خان سارول عمرا زن توسوی نور و خلق و بخپل گرد چیلی او خان چه کورتا بوتل نو مالا بی بوتل او عمرا چه تا با او خان بوتل نو نار بو نو عمرا پلار براتوی خطاب چه عمرا تا نبس جوڑی گی تا لده او خانو ده سرولو چلم ندر دی خلق او خان مالک کورتا راولی تا ناری بوزه و ناری راولی او مرا سب در جوڑی گی تا نبس چه جوڑی گی ده او خانو پا سرولو منپوی گی نی عمرا یو ده اغا وقت ده حالو چه خپلار با پیغور در کوا او ده او خانو ده سرن پا چلم نپوی دی او عمرا یعنن ده طولو مسلمانانو بادشه دا ټولو مسلمانانو دا د چا د برکت نه دا د رسول الله مبارک او د اسلام او د ایمان د برکت زمارونو دومره جهادونه وکړل په خپل زمانه کې چې 22 لاک مربع میل علاقه 22 لاک مربع میل دا د عمر سره په زمانه کې په اسلام کې داخله شو یمن مکمل فتح شو شام مکمل فتح بحرین او عمان او مصر او د دنیا ګټ ګټ تا د اسلام جنډا ورسېدل بیت المال ډک شو زوکه د بیت المال پیدا شو خلک په خوراک او په ډوډۍ مالک لري خلک لري خان ورکل ګړې چیلې ولا ورکلې بیت المال نه به ویشلې دا پیسې په خلکو باندې کونډه رنډ یتیم مسکین د ټولو امداد وکړه او د حضور پاک د صحابیت اصلی حق هغه ادا کړ او الله د هغې صله وله ورکړه څنګه صله ورکړه تېره جمعه مې درته ویلو چې وفات شو نو په کوم ځای کې دفن شو د حضور پاک په خوا کې یو عالم نه چا تپوس وکړ وایي چې څوک د نیک سړي د قبر خوا کې ځان له قبر جوړ کې او پکې خښ شي نو دله څه پیدا شته د نیکانو غوند کې خښېدل دا څه پیدا ورکې نو مولانا صاحب ولا جواب ورنکړ
اس غگی وتا عمر نو دا غسری ببوزے وتا سمودا پسواو دے مولانا سیتے ببوزے وو نو پاکی و سره کسان ناستو نو مولانا سیب دی ببوزی والا توی دا سوالم د کړو انکا وی دا ببوز چاته وے وی دا سیب تا تا وو بل چاته ہونا وے کنا نہ نہ صرف تا تا سیب وام او زمانہ دا اخی گس طرف تا دوی تر دی ببوزی وارسی کنه رسی وی رسی و وی مسئلہ دی حل شو ها مسئلہ دی حل شو ببوز خوے ما تا پکی خو ماته لگی دلی دی و نورو تیم هوا رسیگی نو دا نیکان و خلق و پگوان که چی مسلمان خخشی نو دا آغا نیک سرید بانده چی کم رحمتون و برکتون